پیر صاحب نن کم طرف ته اراده ده پرون هم صرف دو موبایل میلاو شوی وې علاقه به درته باد کې خیم نن مې یو ضروري خبره راغوښتې ته پرون د اکس د وجې مونږ پولیس نه لږ ساعت کې بچ شو او چې دا سړی دله راځي غرب تي وباسه سلامې تمانچه درکړې پیر صاحب دا به لږ زیات نه شي نه زما د رزق په لار کې څوک راځي که نه هغه زه ځان ته لار سپا کړم السلام علیکم وعلیکم السلام پیر صاحب څنګه اسماعیل باچا صحت مزاج ښه دی پیر صاحب الحمدلله څنګه چل دی څنګه راغلی یاره پیر صاحب بس والله حالات ډېر زیات خراب دي دا دوې میاشته بس کار مې نشته دی او مایل پیر صاحب له ورشه که چېرته کرز یې راله راکړو یاره کرز خو نه شمه او البته کار دله درکولی شم یاره خوښه مې ده کار مې ځکه چې دوه میاشتې وشوې کار مې نشته دی خو یو خبره ده دې کې لږ ریسک دی هغه څنګه بس په دې کې به تا باندې ماماګان هم راځي ماماګان بس او ماماګان به درته بیا ویم دی کې ښه پیسه ده خو کار به زما په خوښۍ پیسه به ستا په خوښۍ مړه کار څنګه کاري پیسه مې په کار ده بس پیسو ته مې ضرورت دی ما ته بس منظوره ده بس چې تا ته منظوره ده منظور علي یو پیره رالی دې کاروبار ته نو بیا به دې نه شاته کیږي نه زه بس ټیک ده ټیک ده ټیک ده بس ما سره ماښام ته میلاو شه صحیح ده صحیح ده صحیح ده بس زه ما سره رابطه کې شه ډېره مهرباني الله دې عزت وکړه زه الله دې ستام وکړي زه لاړ شه زه خود درته څه نشم ویلی خو الله به تا سره ګوري خو کینې کینې کینا هلکه څونه مال دی پیر صاحب درې موبایل په بیک کې دي او څلور دا دي ښه چې ډېر هم کم شي که نه دوه نیم لکه روپۍ خو دي دوه نیم لکه ټول عمر کې به دې هم نه یې کتلې خو ټیک ده خدا تا دا به کوم غریب ځان لسونه په سختو ګټلي چا به ټاټکې چلولې چا به مزدوري کړې او دا دې دونه مونږ دې دونه په اسانه راوړو ویل څه غواړې یاره ویل دا غواړم چې دا کار زه پرېښودل غواړم ښه کورته ځې او که نه یوه لار ده د بره تلو ده بله لار نشته نه که نه ستا ډېر نمبره لیکلي دي او ستا نمبر دی نه دا داسې کې بس دا کار مې خوښ دی در سره خوښ دی ډیل د څه شوی یاد میشي یاد میشي یاد دی کار کې به دا دغه لږه خواږه داسې ماشا سیف کینا یرا نن خوب چانس لگی دو خا دغه دغه منی کنا ما اوس در باندې تبا خو نشتا کنا نا تبا ما بکم دغه دغه اوس خو اله کار تا کار ویل شو نن د خیره و موبایل را پیدا شو جار دی خا منی کنا مهم تبا ما به خود رو بندی نو را گلی تبا کم ده منا تبا خمی در پانو رو را وسته خیال دی نو منا ما دی کنه یار دا ایٹیم کارڈ دی نه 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 خرچتی والا 50,000 دیر من نه یار بس مزی کوا را که دا تمان چا تا دا دی لائک نه دا والا تام لما دا نن نپس بتا ساری تا زما رائٹ ہینڈ دی یار والا دیر من نه زیور شی خواه سهار شو خوب ہو پی نور کا پا مخام لگو مخام با پچا پا گو پا نور صحیح دی پیر سے مونگو زی زی اللہ مل شخا